چې زه بیا مړ دې شم په هله چې وګورم یو ځلې شملې کابله دلی ارمان یوړ هر اوربل شملې دی هغه جوړې اوس نشته خو کابل شملې دی نارې درته وهمه له کابله که یې اورې تر مور بې کمه نه یې زما ژبې زما خاورې تا ته که سپک ګورمه خاورې نو مغول دې شمه تا ته که سپک ګورمه خاورې نو مغول دې شمه کوڼ دې شم ړوند دې شم ګونګی دې شمه شل دې شمه سترګې به یې باسو چې څوک دې خط و خال لنډوي څوک چې د دې خاورې پرتم او استقلال لنډوي سترګې به یې وباسو چې څوک یې خط و خال لنډوي څوک چې د دې خاورې پرتم او استقلال لنډوي د برټانیانو باختریانو مکرمې خاورې زمونږ کفن او اغوستن یې محترمې خاورې زما د مور په شانتې خاورې اسویلي دې واخلم درته دې وسوځم ایره دې شم لوګي دې واخلم د شمشیرزنو د تورزنو سر ته بیا کښېمنې بیا پوره مشې د زمورو سر ته بیا کښېمنې هی اصیل اشرافو پولساتیا غټ کونډۍ زویه تر دا غلبیل سینې دې زار شمه ګېډۍ زویه لکه د ستوري ځلېدې لکه وده چې مړ وي مړ دې شم مړ داسې د مړ شم لکه ته چې مړ وي موږ هغه څوک یو چې په سرونو مو ورنګېدو موږ هغه خلک یو چې وجنګېدو داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه دي داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه دي داسې سیاست نشته چې موږ به ګټلی نه دي داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه دي داسې سیاست نشته چې موږ به بایللی نه دي ګواښي د هغه څوک چې کم تر کم په خېټه موړ وي د جګړې هغه څوک ویرېږي چې وطن یې جوړ وي شل کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره شل کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره شل کاله جنګ باید چې وکړو د ډوډۍ لپاره شل کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره شل کاله جنګ باید چې وکړو د ډوډۍ لپاره پرنګ ترې لاړو نو زړه چاو دی ویل بو ډېر سخت دی یوسف صاحب پرنګ ترې لاړو نو زړه چاو دی ویل بو ډېر سخت دی د ډوډۍ جنګ د ازادۍ تر جنګه ډېر سخت دی د تېښتې داغ مې د علم په سپاره کې نشته د تېښتې داغ مې د علم په سپاره کې نشته د تاریخ سیال مې بیا د سپکې په پوره کې نشته که دا ګل شوی نو بیا په تار او ستن تک وهي خو د غلیم د تېښتې داغ مې پر همې تک وهي بې تعلیمه بې هنره خرشه او پرشه ژوند دا نه دی وخوره وسکه ډکه او تش شه ژوند د سر و مال پر دین قربانول دی ژوند د وږو مړول لوڅ پټول دی ژوند پومبل دی په نیزو کې د ککرې ژوند وهل دی د قانون سره ډغرې ژوند شیرشاه دی ژوند غوري دی ژوند ابدال دی شاه حسین دی شاه اشرف دی ژوند سیدال دی ابا خان دی ملتان خان دی ژوند خوشحال دی رامداد خان عمرا خان دی سید جمال دی اول ګل دی عطا ګل دی ژوند کشمیر دی ژوند منصور برجان سنگین دی ژوند نصیر دی هغوی په خپل او زه په خپل ځان تاوان شوی یم هغوی په خپل او زه په خپل ځان تاوان شوی یم که ما ویلې چې پښتون مسلمان شوی یم البته دا بیتونه شیخ نورالدین اغا ته اډانې دي هغوی په خپل او زه په خپل ځان تاوان شوی یم که ما ویلې چې پښتون مسلمان شوی یم زه بیا حیوان یم په څلورې نه په دوو روان یم په پښو به نه یم روان زه بیا په لاسو روان یم زه دا منم چې هم پښتون او هم افغان پاتې یم خو له آدمه تر دې دمه مسلمان پاتې یم زه او زما اهل و عیال دې ترې بار بار قربان شي د محمد تر دین دې مور او زما پلار قربان شي زه او زما اهل و عیال دې ترې بار بار قربان شي د محمد تر دین دې مور او زما پلار قربان شي دا اړوئ ما په بل مخ سټه په سټه ښه ده مسلماني مې لوڅوئ ما داسې پټه ښه ده اوس تر پخوا راکمه شوې ده الله دې خیر کړي
مسلماني اوس شکل شوې ده الله دې خیر کړي اوس تر پخوا راکمه شوې ده الله دې خیر کړي مسلماني اوس شکل شوې ده الله دې خیر کړي هغه ویل چې تر عمره دې اعتبار خراب شو خو چې په پیر دې سویری وکړو نو کار خراب شو هغه ویل چې تر عمره دې اعتبار خراب شو خو چې په پیر دې سویری وکړو نو کار خراب شو چې سویری نه لري خونکا ستوری قمر کېدی شي دا مرتبه بلا تشبیه د پیغمبر کېدی شي د پیړو راسېلو شدو سره اوبه ګډېږي مړو په هر یوه خبره خو سترګې نه پټېږي څو ځلې راته وویل چې قسم وکړه نور بس دی څو ځلې راته وویل چې قسم وکړه نور بس دی دې ځان مې راته وویل د ځان غم وکړه نور بس دی له خپل ځان نه ورپټ شم لکه شمع ویلې کېږم باور په کابله چې اوس هم پلټل کېږم څو ځلې راته وویل چې قسم وکړه نور بس دی دې ځان مې راته وویل د ځان غم وکړه نور بس دی له خپل ځان نه ورپټ شم لکه شمع ویلې کېږم باور په کابله چې اوس هم پلټل کېږم د خپل سپیرې ته وایم چې مه راپسې ځغله چې اوس هم باوري نه شم کابله نو بیا کله د خپل سپیرې ته وایم چې مه راپسې ځغله چې اوس هم باوري نه شم کابله نو بیا کله لکه کابل سوری سوری که پر دا زړه نه ومه که په کمبله کې عمر هغه به زه نه ومه لکه کابل سوری سوری که پر دا زړه نه ومه که په کمبله کې عمر هغه به زه نه ومه که وین لرلی وم نه هر څوک دې راځي لورې ته 2 متره زیره د تیرې په سر داخل لورې ته زما کابل خوښ دی خو دوی مې له کابله خوښ دي زما دا پټ مسلمانان د زړه له تله خوښ دي یو په خپل وخت علامه اقبال پټ مسلمان مړ شو بل لوی افغان لوی سید جمال پټ مسلمان مړ شو د وخت ثالث عبدالرحمن درته یو وخت خایم پټ امپراتور پټ مسلمان درته یو وخت خایم چا په غزل چا په لنډیو باندې ولیکل شي چا په غزل چا په لنډیو باندې ولیکل شي تاریخ د ځینو پر تندیو باندې ولیکل شي که بغاوت یې نه ګڼئ د دې رژیم په اړوند ویل خو همدومره یې چې وشول د تعلیم په اړوند که بغاوت یې نه ګڼئ د دې رژیم په اړوند ویل خو همدومره یې چې وشول د تعلیم په اړوند په دې ردیف په دې کافیه باندې نور نه غږېږم زه په تعلیم او تربیه باندې نور نه غږېږم د موسیقۍ او وطنونو دود پر ځای پرېږدئ مکتب بیرغ و د ملي سرود پر ځای پرېږدئ سبا به یې ومنئ سبا به یې ومنئ سبا به یې ومنئ حضور به مو په لاس کې نه وي بلې وړتیا سبا به یې ومنئ حضور به مو په لاس کې نه وي تنبل به وي در سره شور به مو په لاس کې نه وي که مو پرېدا پروړه غوبل کړه له ما پزه پرېږئ بې له کابله که مو شل کړه له ما پزه پرېږئ که مو پرېدا پروړه غوبل کړه له ما پزه پرېږئ بې له کابله که مو شل کړه له ما پزه پرېږئ د خپل سر خیر غواړم بیا وایم چې دلته راشه د وخت امیر المؤمنین صاحب کابل ته راشه د خپل سر خیر غواړم بیا وایم چې دلته راشه د وخت امیر المؤمنین صاحب کابل ته راشه ښه مومندۍ لونګۍ په سر کا قلندر کېنه ښه مومندۍ لونګۍ په سر کا قلندر کېنه د خپل بیرغ تر سیوري لاندې لکه نر کېنه مرګ په پوره دی یو ثانیه به پکې نور رانه شي مرګ په پوره دی یو ثانیه به پکې نور رانه شي هغه بدل دی د کور شپه به مو په کور رانه شي ممکنه نه ده چې په شا دې څوک غر وګرځوي خو د تاریخ د ژرندې څرخ به مو سر وګرځوي لویه جرګه راوغواړئ یو پلټنه وکړئ د حکومت کوئ د خلکو نه پوښتنه وکړئ ممکنه نه ده چې په شا دې څوک غر وګرځوي خو د تاریخ د ژرندې څرخ به مو سر وګرځوي لویه جرګه راوغواړئ یو پلټنه وکړئ د حکومت کوئ له خلکو نه پوښتنه وکړئ تر شا لښکر نه ګرځوي خو له خپل ځان ډېر وي باز که دښمن دی خو د باز هم دښمنان ډېر وي شپون کرامه ساتي خو ځان هم پر امو ساتي شپون کرامه ساتي خو ځان هم پر امو ساتي دې کې لیوان ګډ دي رمه دې له هغو ساتي تعجب نه ده چې د ویښې مور نه غلا کېږي دا نه اول و نه آخر داسې په باک بیا کېږي بس د زړه صبر درته غواړو قدردان یابئ بل وین لرلی غېږ ته دراوړو نادان یابئ د پښتونخوا زلمیا قطر کوم عنوان لاندې
د پښتونخوا زلمیا تا تر کوم عنوان لاندې پرلا پسې مو تاوان وکړ د تاوان لاندې ما که بل ووژنو یا مې ځان وژنه وکړه ما خو د دین خاورې او ژبې نه ساتنه وکړه ها د بابر شهیدانو که پرون شهید دی که د لاریون که د زندان دی که څوک نن شهید دی وا بیا کله کې مو خپلې ککرۍ ماتې کړې وا بیا کله کې مو خپلې ککرۍ ماتې کړې اوس څلوېښت کاله کې مونږ دوه امپراتورۍ ماتې کړې نه دم تعویض و نه زیارت و نه مدد ماتې کړې دا تشدد و که عدم تشدد ماتې کړې نه دم تعویض و نه زیارت و نه مدد ماتې کړې دا تشدد و که عدم تشدد ماتې کړې څېړونکي وایي چې یا نیم یا مکمل وران شوی اوس سوه کاله کې نوي ځلې کابل وران شوی څېړونکي وایي چې یا نیم یا مکمل وران شوی اوس سوه کاله کې نوي ځلې کابل وران شوی سرک ښوونځی برېښنا روغتون له استقلال نه قربان لاک غلامان د اکبر خان د تورې او ډال نه قربان نور د عدم تشدد دا لیبرالۍ ورانې کوي ټوپک ته لاس کوي د دښمن دا ککرۍ ورانې کوي ټوپک ته لاس کوي د پښتونخوا زلمیا تا تر کوم عنوان لاندې پرلا پسې مو تاوان وکړ د تاوان لاندې ما که بل ووژلو یا مو ځان وژنه وکړه مونږ خو د دین خاورې او ژبې نه ساتنه وکړه ها د بابر شهیدان وو که پرون شهید دی که د لاریون که د زندان دی که څوک نن شهید دی اویا کاله کې مو خپلې ککرۍ ماتې کړې اوڅلوېښت کاله کې مونږ دوه امپراتورۍ ماتې کړې نه دم تعویض و نه زیارت و نه مدد ماتې کړې دا تشدد و که عدم تشدد ماتې کړې څېړونکي وایي چې یا نیم یا مکمل وران شوی اوس سوه کاله کې نوي ځلې کابل وران شوی سرک ښوونځی برېښنا روغتون له استقلال نه قربان لاک غلامان د اکبر خان د تورې او ډال نه قربان نور د عدم تشدد دا لیبرالۍ ورانې کوي ټوپک ته لاس کوي د دښمن دا ککرۍ ورانې کوي ټوپک ته لاس کوي ته پوهېږې یوه بلا مې درته دوه شه یوه بلا مې درته دوه شه د میږتون په کور دې شپه شه زاړه زخمونه دې تازه شه غزنه اسپه دې ړنده شه څومره په تېښته دې خپل مرګ ته رسوي څومره په تېښته دې خپل مرګ ته رسوي غم که د لوی وي که د وړکي غم که د لوی وي که د وړکي هېواده غم په دې ما زور کې ما به په خپل سر باندې اور کې رامداد دې دا ولې خدای جوړ کړي د دوباره په پتې جنګ ومرده شي د دوباره په پتې جنګ ومرده شي جماعت دلای پل دې سکر وي جماعت دلای پل دې سکر وي تخت کابل ښار پېښور وي تر څنګ د ستر خوشحال شاعر وي سیدال ناصر دې سرلښکر وي تر اصفهانه به بیا وکړم غورځنګونه تر اصفهانه به بیا وکړم غورځنګونه ډېره ډېره مننه